چې ننه موسن داور علي وزير او دغه خلک په مخه اخستي دي منظور پښتون څه په دې د تاریخ په وجود کې دم چې دلته ډېر ځوانان به دا وای چې نن دا خبره نن نه د خبره دا شروع نر پښتون بهادر پښتون منظور پښتون منظور پښتون بیا دغه باندې د پښتون حساب ځوانان میدان ته راوځي د بسم الله خان په مشرتوب کې بیا هغه د څلوېښتو ځوانانو سره افغانستان لدی چې پر هغه باندې ناجایزه کیسونه جوړوي د بم دماکې نور نورې چې په هغه کې مختلفو ځوانانو بسم الله خان او دغه ملګري بیا دغه سر دا حمل کیږي دغه رقم محمود خان باندې ستای په یاد کیږي چې د دملګری په دا کوټ شهر کې شهیدان کلو او بیا دای چې خپل لوی کور افغانستان ته د کم ظلم خلاف دی د دا ظلم خلاف دی دا غره کم دلته په دی وطن کې کبلوستي که پښتون دی هغه ته سزا ورکول کیږي خان شهید ته ملک عبدالعلي ته په یوه خبره میرغوث بزنجور سره چې پر یو نوټ لیکلی وو چې پاکستان مرد آباد ګوره چې چا لیکلی وو څوارلس کال یې سزا ورکړه نو دا تاریخ چې دی دا د اوسه سره نه دی را روان دا ظلم د پښتانه سره د یو وخت سره روان دی دا مشران مه ویروئ دا هغه مشران دي چې د دې قام دپاره د په بمان خوړلی دي کوړې خوړلی دي جیلونه خوړلی دي د خلکو جایدادونه لیلام سوي دي بیا د هغه بعدې عزیزانو دا د پښتانه قام د وینو ټک یو داستان دی بیا په لوی افغانستان کې چې دا نن کوم تارونه اوس دلته تېرېدلو ته نه چې ویلدل کوم نه ویلدل دا زموږ پر ځیګر باندې یو لیکه ده د پښتانه پر ځیګر موږ دې ورن نه منو پاکستان زنده باد یو افغان یو افغان یو افغان نه انتای دا بار چې لګئی دا بار د چشته بار لګئی دا پښتانه تقسیمای شیر دا د پښتانه پر ځکار باندې او لیکه د چدايه کشي حساسانو دا ګرد خبري خپل په دماغ کې په دیک شه دی پښتون دا ټیم د بارود پر پرتګا نه استي په دې کې خپل د ولولې سره د خپل جذبې سره باید چتي راپورته سي فاروق یو خبره وکړه که زبیر خان وکړه چې د هر کوند چې است د هر تنظیم چې یاست زموږ ورونه یاست لیکن چې چیرې پښتانه خبره یې عزیزانو راوځئ او خامخا راوځئ په دې باندې راوځئ ګوره زه تاسو ته یو خبره کوم پښتانه پر هر چیک پوست باندې زموږ زنانې را روانې زموږ سپین ږیرې را روانې پر هر چیک پوست یې دا خلک زیرئ دا اپسی زیرئ شناخت کارت را ښکاره کړه د مور په شناخت کارت څه وڅ کوم چې کار ماته دا دوی کوټې شناخت کارت را کړی دی تا پښتون کام پر دوی لاري جلا کړی دی چې دا ماجر دی دا انصار دی مشیر یو دا ستا شناخت کارت ما د پښتونوالي سره نشي جلا کولای چې دا پښتون د لیکي دی خواته دی دا پښتون د لیکي خواته دی دا یو وطن دی ایوا خبره بلاته تکوم تزما په وطن کې پروته ما دې ورن نه نه دی منلې تزما د وطن سولارسه زه پر خپل وطن پروتم پنجابه تزما وطن راغله زما وطن هر چا ته معلوم دی چې د کوم ځای عزیزانو دا په دې باندې دا نن د تاریخ په وجود کې د تیسه د مجلس کوم چې دا خبره هغه خبره دي چې دا هر پښتانه ته نن ورپېښ دي ځینې داس خبره دي
چې په دې جلسو په دې مظاهره کې کولای نسم چې دغه اپسی زموږ د ځوانانو سره پر چک پوسټو باندې د شناخت کارت یا د موټر سایکل یا په کومه دغه څه کوي د خدای دپاره دا هر ځوان چې دی دا زموږ ورور دی دا هر شپنجرې چې دی زموږ پلار دی یوه خبره بله ورته کوم چې څوک وژرې ولونګۍ ته په بد نظر ګوري دغه ولنګ ته په بد نظر ګورم چې زما د پلار ولونګۍ ته ته په بد نظر ګورې ستا ولنګ ته به زه په بد نظر ګورم چې ستا شپنجرې لنګ تړلی دی ولې اسلام دا وایي پښتونواله دا وایي چې د چا بده مور په خو مه یادوه که نه ستا ښه مور به بیا خلک در یاده کړي نو چې ته زما د شپنجرې زما وژرې ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی زما پګړۍ چې د پښتانه ثقافت او غیرت دی ته په بده ورته ګورې نو ستا ولنګ ته په بده ګورم عزیزانو هر سړی د پښتانهغه په وزیرستان کې په یوه ورځ باندې 2500 پښتانه مړه کړل ولې مړه کړلو چې هغه دا رقم خلک و لکه نن چې دا ځوانان و تی ته وګیدل هغه دا رقم هغه مخ د مخکشه خلک و مخکشه خلک دا نه پرېږدي شاید سبا ما هم مړ کړي زبیر به مړ کړي فاروخ به مړ کړي بل به مړ کړي په دا مرتراسو چې مرې مې چې چیرې مې وزنې مړدې مې کړي لیکن د پښتانه د خبرې به نه و پښتو ده دا به زموږ ستوی کولی چې په پښتانه به خوا به ده وو وچکلک بیا به ده وو ګوره زه تی ته یو خبره کوم که دی ما سره د دې حساب کوي نن یې پرون دې په دا ایرپورټ روډ باندې یو ادرامانځای ځوان نوم یې زما هیر سولو دیارلس ګوله یې وشتلی دی د هغه ګناه څه شه ده د هغه ګناه صرف دا ده دوی ته به ډیزل راخستای دی خپل و بچانو ته د اختر کالی و راخی دا د پښتانه ګناه ده د غادر مانځي ګناه تا کوله او د نن نسی دوی میاست مخه زما د کتیرو یو ځوان شایستا ځوان چې پر ډیزل پر دوی د به باندې وشتي څه ګناه یا والا زه وته ته دا وایم ته کومه ګورې نه کوي چې دای د باروتو سره خلک راولي د ګاډیانې ډکې د باروتو سره زما لوی کور تاستی او ما په بمان وزنې زه د پټرول حق نه لرم د ډیزل حق نه لرم چې خط کړم راسه د ما سره حساب وکړه حساب سره کوو ما ته د ډیزل حک نه راکوې ما ته د ګریزۍ حک نه راکوې او بیا دا خبرې کوې چې پښتانه کام ته د چش کاروبار کوې ته د باروتو کاروبار کوې ته انسانان وزنې ته په هغوا برای تاوان کې ملوس یې چې ته چې د دنیا هر خلتکار دی ته کې ملوس یې هجرسۍ ته کې ملوس یې یو افغان یو افغان چیرې چې پښتون مري چیرې چې پښتون مري دا کارتاس سانو چې چیرې پښتون او غاکیږي ایو خبره بل زه درته کومه زه نن سبا په سوشل میډیا کې یو شی وینم ډیر افسوس راته ودری دی ما دی و بلوس دا نه ویل دل چې هغه په پی ټی ایم پسې غلطه خبره وکړه ما دی و صدیق دا نه ویل تاله اته در دې پوری چې دغه د دې لنګو والا خمانی ویل تاله لیکن خپل عزیزان افسوس دی چې د پچا د زواخبل عزیزانو ته دا وایم چې ته زموږ عزیزان یاست ته زموږ ورونه یاست ته خیر نه یاست لیکن د خدای دپاره
د پښتون قام سره ودرېږئ. دا پښتون قام نن پر یوه جذبه دی، پر یوه لار دی. زه یو مثال تۍ ته درکوم که چا ښکار کړی دی، دا د شار دا د ښکار مرغان چې روان دي، دا چې د سیله څه کوم مرغه ووځي هغه غوښتل کېږي. د سیله څه مه وځئ پښتنو، د سیله څه مه وځئ عزیزانو. تۍ زموږ عزیزان یاست، تۍ په خطا وتلي یاست. موږ به تۍ ته خواست کوو، لاسونه درته جوړوو چې راسئ لارې ته راسئ. وغلط ته چا پر دغه باندې مه ځئ چې و چا ته شکنځل کوئ. موږ تۍ خپل ورونه بولو، موږ تۍ غلط نه بولو. خپله لار خپله قبله صحیح کوي، موږ دا خبره کوو. یو شعر درته وایم د پښتانه په هکله، چې پښتون هغه قام دی، هغه بهادوره قام دی. وایي: باز دوی هندوکش یمه، هتل د لوړو غرو یمه، ننګ یمه، غیرت یمه، بڅر کی د پښتو یمه. ریژ زما د تورې، ریژ زما د تورې، د دښمن زړه لا په قبر کې. هور یمه، طوفان یمه، مورک د زلزلو یمه. پر اخري شعر ختم کوم، بیا یو ناره در کوم. پنځم میټه هغه ناره وکئ، د خولې ما اچوئ چې د پنجاب باداران، د جی ایچ کیو باداران یې واوري، د دوی په دا غوږو ننوځي چې پښتون قام یو دی. اخري یو شعر درته وایم، بیا یو ناره در کوم. هغه ناره به د ما سرګرده کوي ستا یې غاړه باندې. هغه وایي: با وایم پښتون د پښتنو سره ځم. شیر اسویر سپارک جان، یم پښتون د پښتنو سره ځم، د میړنو سره ځم. اخر یو پښتو یو شی دغه در کوم. پښتون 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 لروبر یو افغان، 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 لروبر یو افغان. چنرا کوي مونږ لا حقوق د انسانيت، کار چې باید